دا کسان چې پاتې دي دا متحد کسان دا چې پاتې دي په وطن کې دغو په تیارو پسې ښکارېدل نه دغو ته د مخ چوکۍ ورکولې خو دوی پاتې سو دی خپل ایماني دنده وبلل چې خپل وطن کې د خپل وطن او د دغو هوایي ځواک خدمت وکوي خدمت یې دغه نتیجه نن ورکړه الحمدلله 3 کاله وروسته موږ د نړۍ په سطحه باندې هوایي ځواک خو نه لرو د سیمې په سطحه باندې ده انشاءالله موږ په باور باندې ویلی سو خپل ولس ته موږ اطمینان ورکولی سو چې که د دنیا په سطحه موږ پرمختللی ځواک نه لرو د سیمې په سطحه باندې دی او دا هوایي ځواک متحد ځواک دی په عقیده سمبال دا په داسې ایمانداره ځواک ورته ویل کېږي چې هغوی د هر څه د هغوی سره چې په هوا ځغاستو یا په شور سره ځغاستو هغوی هر څه امتیازات ورته ورکولي وو جنرال راته وویل ما ته کیسه کوله چې ما ته امریکایان ورسره ولاړ شه روشه کال تقاعد شو والمال ورې به بیا تورن جنرال یم دی په تورن جنرال بس کې تعین تورن جنرال وظیفه وه دنده رتبه وه ولنه ما بیا به نو برید جنرال یم ولنه ما ډګروال به یم راته تر اخري قدمې پورې ما بریدمل به یم ولیا نه به یم نو څه شي به یم ما نو بیا به هلته ستا ټکسي چلوم یا به ستا موټر در پاکوم دغه شی به یم نو تر هغه مې دغه زوړ د جنرال نوم خوښ دی په خپل وطن کې به اوسم خپل وطن ته به خدمت کوم نو دغه کسان چې دلته پاتې سوي دي دغو ته هر څه دوی ځلول او هر څه امتیازات باندې ورته قایل خو دوی ولاړو نه دا د ایمان نښه ده د ایمان د نښې نتیجه دغه شی شوه چې نن دوی په دغه دربدري کې موږ دلته هوایي ځواک ته رالو د فتح 2مه ورځ وه کیدای شي یو اونۍ وروسته به و دا صادق خان دی دلته شته احمدشاه خان دی دا پخواني دلته دا شته دلته چې موږ رالو دا خلک او دا انجینران ورسره و دا پر لوبیا باندې ناست وو خپله لوبیا یې له ذخیرو را ایستله هغه یې پخوله بیا خوړله او دوی وایي دا خو انرژي ته ضرورت لري دغه انرژي په دغه انرژي کې د خلکو له موږ سره 6 میاشتې بعد بیا زموږ حسابونه برابر سو بیا به 1600 تعینات سو ځکه علما کرام وایي چې اردو یا هوایي ځواک دا د هېواد ذخیره ده دا زیرمه ده دا زیرمه څخه دا خلک در راویستل سو هغوی راته دغه فعالیت وکاوه چې الحمدلله موږ ته دغه د وطنونو د هېوادونو سیال جوړ کړي موږ هوایي ځواک د هوایي ځواکونو سیال راته جوړ کړي او موږ امید لرو انشاءالله تعالی نور به هم پرمختګ وکړو